لږه شیبه خپل سترګې پټې کړئ او تصور وکړئ تاسو د سونو کلونو مخکې په یو داسې کلي کې ژوند کوئ هلته چې سوله ده خوشحالي ده خلک یو له بل سره په مینه کې ژوند کوي شپه ده هر څوک له خپلې کورنۍ سره ناست دي آرام خوندي بې له ویرې خو ناڅاپه یو تور طوفان راځي دا طوفان نه باران دی نه باد دی نه سیلۍ ده او نه د سمندر څپې دا د انسانانو طوفان دی هغه انسانان چې د انسان نیولو لپاره راغلي دي چغې پورته کیږي اور بلیږي کلی په ګډوډۍ کې ډوبېږي خلک تښتي خو ډېر نیول کیږي په غاړو کې زنځیرونه اچول کیږي کورنۍ سره جلا کیږي ماشومان له میندو بیلیږي او هر څوک د یو نامعلوم برخلیک په انتظار پاتې کیږي دا هغه خلک دي چې لکه د ځناور د سمندرونو حق واوړل کیږي او هلته بیا خرڅیږي دا یوازې یو کیسه نه ده دا د میلیونونو انسانانو حقیقت و هغه انسانان چې سوونه کاله مخکې د اروپایي زبر ځواکونو لخوا د غلامۍ ښکار شول همدې سره تاسو ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ زه انور شینواری تاسو ته د ډالۍ پښتو ایڈونچر یوټیوب چینل څخه مخاطب یم په دې چینل کې یوازې کسی موږ نه وایو بلکې د تاریخ هغه حقیقتونه هم را برسېره کوو چې باید هیڅکله هیر نشي دلته به تاسو د هغو انسانانو کیسې واورئ چې ظلم یې وزغمه خو سر یې ټیټ نه کړ د هغو خلکو کیسې چې له خپل کوره خپلې خاورې او له خپلو عزیزانو بیل شول او د سمندرونو شاته په هغه توره دوره کې د غلامۍ ژوند ته اړ کړل شول او همدارنګه د یو داسې انسان کیسه چې له همدې درد څخه یو غږ جوړ شو یو انسان چې د زور پر ځای سوله وټاکله او د نفرت پر ځای د مینې پیغام خپور کړ په دې پروګرام کې به موږ وګورو چې غلامي څنګه پیل شوه څنګه میلیونونه انسانان پکې ښکیل شول او بیا څنګه له همدې تیارو نه یو داسې رڼا راوختله چې نړۍ بدله کړه نو که تاسو د درد مبارزې او امید د رښتینې کیسې غوښتونکي یاستئ له موږ سره پاتې شئ ځکه چې دا یوازې تاریخ نه دی دا د انسانیت کیسه ده خو په همدې نړۍ کې چېرته چې ظلم کلونه کلونه دوام درلود یو ماشوم وزېږېده هغه پکې سترګې پرانیستې په داسې ټولنه کې چې ازادي پکې وه خو یوازې د ځینو خلکو لپاره هغه د ماشومتوب له وخته دا احساس کړ چې نړۍ عادلانه نه ده هغه ولیدل چې څنګه انسانان یوازې د خپل رنګ له امله جلا کیږي څنګه یو څوک حق لري او بل ترې محروم دی خو دا کیسه یوازې د هغه نه ده دا د هغه نسل کیسه ده چې ریښې د تاریخ په ډېرې لرې دورو کې پرتې دي یو داسې تاریخ چېرته چې انسانان له خپلو کورونو بیل شول په زنځیرونو وتړل شول او د سمندرونو اخوا یو نامعلوم ژوند ته اړ کړل شو همدا هغه کیسه ده چې اوس به یې واورئ اوس به هم لږ په دې باندې هم خبرې وکړو چې غلامي د کوم ځای څخه شروع شوه د غلامۍ په تاریخ باندې او د ټولو څخه مهمه دا چې څنګه غلامي د افریقا څخه شروع شوه چا شروع کړه د کوم مقصد دپاره او ولې مذهبونو پکې د رغنده رول ونه لوبو ځکه چې دا د ظلمونو یوه ډیره بده طریقه وه
تر دې مخکې چې د افریقا د غلامۍ توره دوره پیل شي، غلامي لا له زرګونو کلونو راهیسې د انسانانو ترمنځ موجوده وه. راځئ دا پخواني تمدنونه او وختونه په روښانه ډول وګورو. میزوپوتامیا چې 3000 نه تر 1500 کاله مخکې له میلاده چې د نړۍ له لومړنیو تمدنونو څخه وو، هلته به خلک د پورونو، جګړو او جرمونو له امله غلامان کېدل. مصر چې 2600 نه تر 1000 کاله مخکې له میلاده یو تمدنو، غلامان او مزدوران به د ودانیو، کرنې او د فرعونانو د پروژو لپاره کارول کېدل. او وروسته بیا یونان د 800 نه تر 300 کاله مخکې له میلاده غلامي د ټولنې یو عادي برخه وه. په کورونو، کروندو او حتی علمي چارو کې به هم کارول کېده. خو 200 کاله بیا 400 نه تر 200 کاله مخکې له میلاده دا په روم کې خپل اوج ته ورسېده. میلیونونه خلک د جګړو له لارې نیول کېدل او د اقتصاد اساسي برخه ګرځېدله. په دې ټولو دورو کې غلامي موجوده وه، خو یو مهم توپیر یې درلود. دا غلامي د نسل یا رنګ پر بنسټ نه وه، خو وروسته تاریخ بدلیږي او غلامي یو نوې ډیره ظالمانه بڼه اخلي چې هغه بیا د افریقا د غلامۍ دوره وه. تاریخ دلته یو خطرناک بدلون اخلي. هغه څه چې پخوا یوازې د جګړو او حالاتو پایله وه، اوس په یو منظم ظالمانه سیستم بدلیږي. د افریقا د غلامۍ کیسه د 15مې پیړۍ په وروستیو کې پیل شوه، کله چې اروپایي هیوادونه لکه پرتګال او اسپانیا سمندرونو ته ووتل او په خپلو منځونو کې په سیالۍ باندې بوخت شو. دوی د نوو لارو، شتمنیو او ځمکو په لټه کې وو. کله چې دوی ویسټ افریقا ته ورسېدل نو هلته د سوداګرۍ پیل وکړ. په لومړیو کې به دوی طلا، عاج او نور توکي اخیستل، خو ډیر ژر دا تجارت بدل شو. اروپایانو ته په امریکا کې کارګرانو ته اړتیا پیدا شوه، ځکه چې دوی هلته نوې ځمکې نیولې وې او لوی لوی فارمونه یې جوړ کړي وو. خو ځایي خلک یا مړه شوي وو او یا یې د کار نه کولو مقاومت کاوه. نو دوی افریقا ته مخه کړه. په افریقا کې ځینې خلک به په زور نیول کېدل او ځینې به د محلي جګړو له لارې نیول کېدل او بیا به په اروپایانو خرڅېدل. دا خلک به په زنځیرونو تړل کېدل او ساحلونو ته به راوستل کېدل. هلته به دوی کښتیو ته پورته کېدل او د سمندر له لارې به امریکا ته لیږدول کېدل. دا سفر ډیر سخت او ډیر خلک به د لارې په اوږدو کې مړه شول او بحرونو ته به خطا شول. کله چې دوی امریکا ته به ورسېدل نو په بازارونو کې به خرڅېدل او بیا به د فارمونو، کانونو او نورو سختو کارونو لپاره کارول کېدل. دا سیستم وروسته د ترانس اتلانتیک سلیو ټریډ په نوم باندې مشهور شو. دا یوازې یو تجارت نه و، بلکې یو لوی سیستم چې میلیونونه انسانان له خپل ژوند، کورنۍ او ازادۍ بې برخې تصور وکړه ته له خپل کلي څخه لرې وړل شوی، لاسونه یې درته تړلي دي او د یو نامعلوم برخلیک پر لور روان یې.
دا یوازې ستا کیسه نه ده، دا د میلیونونو انسانانو کیسه ده چې په هغه توره دوره کې ژوند بدل شو. کله چې دوی کښتۍ ته پورته شول نو نورې د آزاد انسان په توګه ژوند پای ته ورسېده. د کښتۍ دننه هوا کمه وه، ځای تنګ و او خلک د یو بل ترڅنګ په زنځیرونو تړل شوي وو. نه د حرکت ځای، نه د آرام فرصت او نه د امید کوم څرک. د ورځې او شپې توپیر له منځه تللی و، یوازې تیاره وه، درد او انتظار. ډیر به ناروغه شول، ډیر به مړه شول او ځینې به هیڅکله خپل منزل ته ونه رسېدل، او که څوک به ژوندي پاتې شو نو د هغوی لپاره به بل درد پیل شو. کورنۍ له منځه تللې وي، هویت له لاسه تللی و او ازادي یوازې یو یاد پاتې شوی و. دا یوازې یو سفر نه و، دا د انسانیت ماتې وه. Transatlantic slave trade. Transatlantic slave trade د دې معنی دا ده چې انسانان له افریقا څخه په زور نیول کېدل او د سمندر له لارې امریکا ته لیږدول کېدل. دا پروسه په 15مه پیړۍ کې پیل شوه او شاوخوا 300 کاله یې دوام وکړ. په دې سیستم کې 3 مهم پړاوونه وو. لومړی پړاو د ویست افریقا. خلک یا په زور نیول کېدل یا به د جګړو له لارې بندیال کېدل او بیا به اروپایانو ته خرڅېدل. دویم پړاو یې میډل پاساج. نیول شوي کسان به په کښتیو کې اچول کېدل او د سمندر له لارې به امریکا ته وړل کېدل. دا سفر ډیر سخت و، ځای تنګ و، هوا کمه وه او ناروغۍ پکې ډېرې وي. ډېر خلک به د لارې په منځ کې مړه کېدل او بیا به بحرونو ته غورځېدل. دریم د خرڅول او کار. کله چې امریکا ته به ورسېدل نو په بازارونو کې به خرڅېدل، بیا به په فارمونو، کانونو او نورو ډېرو سختو کارونو کې کار کولو ته اړ ایستل کېدل. دا یو منظم نړیوال سیستم و چې پکې اروپایي هېوادونه لکه پرتګال، هسپانیا او وروسته بیا بریتانیا شامله شوه. په دې تجارت کې میلیونونه افریقایان له خپل وطن، کورنۍ او ازادۍ بې برخې شول. راځئ چې اوس د ترانس اتلانتیک سلیو ټریډ په هغه 3 پړاوونو باندې لږ واضح خبرې وکړو. د ټولو څخه لومړی پړاو یې ویست افریقا وه. ویست افریقا هغه سیمه ده چې د افریقا د غلامۍ په تاریخ کې تر ټولو مهمه وه. دا سیمه د افریقا په لویدیځ کې موقعیت لري او پکې اوسني هیوادونه شامل دي لکه سینیګال، غانا، نایجیریا او کامبیا. د 15مې پیړۍ څخه وروسته اروپایان همدې سیمې ته راغلل ځکه چې دا د سمندر له لارې ورته اسانه وه. په پیل کې دلته عادي تجارت و لکه طلا او عاج، خو وروسته دا تجارت بدل شو. همدا سیمه د انسانانو د نیولو او انتقال اصلي مرکز وګرځېده. په ساحلي سیمو کې اروپایانو کلاګانې او مرکزونه جوړ کړل لکه المینا کاسټل. دلته به نیول شوي خلک ساتل کېدل او بیا به کښتیو کې پورته کېدل. نو که د غلامۍ دا کیسه د همدې ځای څخه پیل شوه او له همدې ځایه میلیونونه انسانان د خپل ژوند له ټولو شیانو څخه بیل شول. دویم پړاو یې میډل پاساج. دا د غلامۍ په سیستم کې دوهم او تر ټولو سخت پړاو په نوم یادیږي. میډل پاساج دا هغه سفر و چې پکې نیول شوي خلک به له ویست افریقا څخه د سمندر له لارې امریکا ته انتقال کېدل. په دې پړاو کې به خلک په کښتیو کې ډیر په تنګ ځایونو کې اچول کېدل. لاسونه او پښې به یې تړل شوي وي، هوا کمه او حالت به ډیر خراب و.
دا سفر عموما څو ونې او حتی میاشتې دوام کاوه. د دې سختو شرایطو له امله ډیر خلک به ناروغه کېدل، ډیر به د لارې په منځ کې مړه کېدل او بیا به سمندرونو ته غورځېدل. کله چې به کښتۍ منزل ته ورسېده، هغه کسان به چې ژوندي پاتې شوي وو د بل پړاو لپاره به چمتو کېدل، یعنی بازار او خرڅلاو. او اوس راځو دریم پړاو ته. دریم پړاو د خرڅلاو بازار. کله به چې کښتۍ له اوږده او سخت سفر څخه وروسته امریکا ته ورسېده، نو د غلامۍ دریم پړاو به شروع شو. دا پړاو د انسانانو د خرڅلاو. په نورد امریکا او جنوبي امریکا کې ځانګړي بازارونه موجودو چرته به چې انسانان خرڅېدل. په دې بازارونو کې به خلک په قطارونو کې درول کېدل، اخیستونکي به راتلل، بدنونه به یې کتل تر څو دوی صحتمند دي او که نه. د عمر، ځواک او روغتیا له مخې به یې قیمت پر ټاکه. وروسته به هر څوک د پیسو په بدل کې اخیستل کېدل او هغه به د هماغه کس ملکیت وګرځېده چا به چې واخیسته. هیڅ ازادي به یې نه لرله او د سخت کار کولو لپاره به کارول کېده. ډیر به په فارمونو کې کارول کېدل، لکه د بومبي، شکر او تمباکو کروندو کې. په دې پړاو کې تر ټولو سخته او دردونکي واقعیت څو د کورنیو بیلیدل. ماشومان به له مور او پلار څخه بیلیدل او خلک به بیا هیڅکله له یو بل سره نه یوځای کېدل. دا یوازې یو بازار نه و، دا د انسانانو د ژوند ماتېدنه وه. په غلامۍ کې د خرڅلاو پر مهال د کورنیو جلا کېدل یو ډیر دردناک او عام حالت و. کله چې خلک بازار ته راوستل کېدل، نو دوی به یو ځای نه ساتل کېدل. اخیستونکي به هر څوک جلا جلا اخیستل د عمر، ځواک او اړتیا له مخې. په دې حالت کې به مور به یو ځای خرڅه شوه، ماشوم به بل ځای خرڅ شو، پلار به بل مالک ته ولاړ شو. ډیر وخت به کورنۍ په بشپړ ډول سره جلا کېدي او بیا به هیڅکله له یو بل سره نه یوځای کېدلې. ماشومان به ډیر وخت په کوچني عمر کې له مور او پلار بیلیدل او د نورو خلکو تر کنټرول لاندې به لویدل. دا جلاوالی یوازې فزیکي نه و، بلکې د کورنۍ اړیکې، مینه او ملاتړ هم له منځه وړل کېده. له همدې امله د غلامۍ دا برخه د انسانانو لپاره تر ټولو سختو تجربو څخه یوه ګڼل کېږي. د افریقا د غلامۍ دا توره دوره یوازې د کار او زحمت کیسه نه وه. دا د مات شوو کورنیو، ورک شوو هویتونو او د میلیونونو انسانانو د چوپ درد کیسه وه. کلونه تیر شول، نسلونه بدل شول، خو دا درد پاتې شو. تاریخ تل یو شان نه پاتې کیږي. یو وخت راځي چې پوښتنې راپورته کیږي، ولې انسان د انسان غلام دی؟ ولې ازادي یوازې د ځینو خلکو لپاره ده؟ همدا پوښتنې وي چې ورو ورو یې نړۍ بدله کړه. په اروپا او امریکا کې خلک راویښ شول، لیکوالان، فعالان او حتی ځینې دیني مشران راپورته شول او د غلامۍ پر ضد یې غږ پورته کړ. اقتصاد هم بدل شو، صنعتي انقلاب پیل شو
او د غلامانو اړتیا ورو ورو په کمېدو شوه. په امریکا کې اختلافات ډیر شول تر دې چې بالاخره دا اختلافات د کورنۍ جګړې عامل وګرځیده او په کال 1815 کې غلامي رسمي پای ته ورسیده. خو یو مهم سوال پاتې کیږي که مذهب موجودو نو ولې دا ظلم ونه دراوه؟ جواب اسانه دی ځکه چې ځینې خلک د مذهب په نوم د غلامۍ ملاتړ کاوه او ځینو بیا د همدې مذهب له لارې د ازادۍ غږ پورته کړ. یعنی ستونزه په مذهب کې نه وه بلکې په دې کې وه چې انسانانو هغه څنګه وکاراوه. ځکه کله چې ګټه قدرت او تعصب تر حق او عدالت کوي شي نو حتی مقدس مفاهیم هم ناسم تعبیریږي. خو بل اخره انسانیت ورو ورو بریالی شو او غلامي که څه هم ناوخته خو پای ته ورسېده. راځئ اوس به په دې هم لږ وغږیږو چې دا د غلامۍ توره او ظالمانه دوره څنګه ختمه شوه. په امریکا کې د غلامۍ په ختمولو کې ډیر مهم رول ابراهام لینکن ولوباوه. خو دا هم مهمه ده چې پوه شو دا کار څنګه او په کومو شرایطو کې وشو. کله چې لینکن په کال 1860 کې ولسمشر شو امریکا لا د مخه د غلامۍ پر سر ویشلې وه. ځینې ایالتونو د غلامۍ ملاتړ کاوه خو بیا ځینې مخالفت او دا اختلافات بالاخره د امریکا د کورنۍ جګړې سبب شو. په کال 1863 کې لینکن یو مهم اعلان وکړ چې ورته ویل کیږي Emancipation Proclamation. هغه اعلان وکړ چې په هغو ایالتونو کې چې د حکومت پر ضد دي غلامان آزاد دي. دا یو ستر ګام و ځکه چې جګړه یوازې سیاسي نه بلکې د غلامۍ پر ضد هم شوه. د غلامۍ ختمولو ته عملی لار هواره کړه. وروسته د هغه د هڅو په نتیجه کې په کال 1815 کې 13th Amendment تصویب شو چې له مخې غلامي په ټوله امریکا کې په رسمي ډول ختمه شوه. لینکن په پایل کې یوازې غوښتل چې هېواد یو موټی وساتي خو د جګړې په جریان کې هغه دې پایلې ته ورسېده پرته له دې چې غلامي ختمه شي عدالت او یووالی ممکن نه دی. لینکن د غلامۍ د ختمولو مشر نه و خو تر ټولو مهم سیاسي رهبر و. هغه قانوني او سیاسي بدلونونه رامنځته کړل او بالاخره غلامي ختمېدو ته ورسوله. هغه یو ولسمشر و خو پریکړه د میلیونونو انسانانو ژوند بدل کړ. د امریکا څخه علاوه په اروپا کې هم ډیر مهم کسان او مفکرین د غلامۍ پر ضد راپورته شول او مبارزه یې شروع کړه چې دا مبارزه یوازې سیاسي نه وه بلکې فکري، ادبي او اخلاقي وه. چې د هغې جملې څخه مهم کسان چې ویلیام ویبرفورس چې د بریتانیې پارلمان غړی هم غلامۍ پر ضد کلونه مبارزه وکړه او په کال 1800 کې د سلیو ټریډ اکټ قانون په تصویب کولو کې مهم رول ولوباوه. هغه د غلامۍ د ختمولو تر ټولو مهم سیاسي شخصیت ګڼل کیږي.
او بل اولاد دا اکوینو چې په خپل هم په خوانه غلامو کتاب ولیکه چې د غلامۍ حقیقتونه یې پکې ښکارا کړل او خلکو ته وښوده چې غلامان هم انسانان دي. دا هغه لیکنې د خلکو فکر هم ډیر بدل کړ. جون ویسلی چې یو دینی مشرو غلامی غیر اخلاقی او غیر دینی وبلله، خلکو ته د عدالت او انسانیت درس ورکاوه. د شاعرانو او لیکوالانو رول هم په دې مبارزه کې ډیر مهم و. ویلیام بلاک په خپل شعرونو کې د ظلم او بې عدالتۍ پر ضد خبرې کولې، د انسان د ازادۍ ملاتړ یې کاوه. هانا مور د غلامۍ پر ضد ډېرې لیکنې وکړې او د خلکو احساسات یې راوپارول. په پایله کې په اروپا کې د غلامۍ ختمېدل یوازې د حکومت کار نه و، دا د سیاستوالو، لیکوالانو، شاعرانو او دینی مشرانو یو ګډ حرکت و. همدوی د خلکو فکر بدل کړ او بالاخره د غلامۍ د ختمېدو لپاره زمینه برابر کړه. بدلون یوازې په جګړه کې نه راځي، کله ناکله یو کلم هم په تاریخ کې ډیر مهم بدلونونه راولي. د افریقا د غلامۍ هغه توره او اوږده دوره چې د میلیونونو انسانانو ژوند یې بدل کړی وو، ورو ورو پای ته ورسېده. زنجیرونه مات شول، بازارونه وتړل شول او انسان نور د خرڅلاو توکي په شان پاتې نه شو. خو کیسه دلته نه ختمیږي، ځکه چې ازادي یوازې د قانون په کاغذ کې راغله، په حقیقت کې ژوند لا هم بدل شوی نه و. هغه خلک چې آزاد شول لا هم له ستونزو سره لاس او ګریوان وو، نه یې برابر فرصتونه درلودل، نه یې یو شان حقونه درلودل. او همدلته یو نوی پړاو پیل کیږي، هغه پړاو چې پکې جګړه نور د زنجیرونو پر ضد نه ده بلکې د نابرابرۍ پر ضد ده. ورو ورو بدلون راځي، خلک پوښتنه کوي، غږونه پورته کیږي او یو نوی فکر رامنځته کیږي چې وایي ازادي یوازې خلاصون نه دی بلکې برابر ژوند دی. او همدا فکر د راتلونکي سترې مبارزې پیل ته زمینه برابروي. کله چې غلامي ختمه شوه، تبعیض په نوې بڼه دوام وکړ. په ځانګړي ډول په متحده ایالاتو کې د تبعیض څو مهم ډولونه وو. د ټولو څخه لومړی جلاوالی، تور او سپین خلک به سره جلا ساتل کېدل، جلا ښوونځي به یې درلودل، بسونه رستورانتونو کې به جلا جلا ساتل کېدل چې دا سیستم د جیم کراو لاورس لاندې عملي کېده. دویم تبعیض سیاسي وو، تورپوستو ته د رایې ورکولو خنډونه پیښېدل، مالیه، ازموینې او نور محدودیتونه به ورباندې وو. درېیمې اقتصادي تبعیض، کم معاشونه به ورکول کېدل، د ښه دندې او پرمختګ محدود فرصتونه به یې درلودل. او څلورم بیا تر ټولو مهم چې وو د تاوتریخوالي او ویرې تبعیض وو. که چا به د حق غوښتنه کوله، له ګواښ او زور سره به مخ کېده، چې په دې کې به تر ټولو مهم رول د کو کلوکس کلان ډلې رول لوباوه. راځئ چې اوس د دې ډلې په باره کې هم لږ خبرې وکړو. دا یوه افراطي ډله وه چې مخفف به یې وو کا تورپوستي خلک به یې ګواښل او ډارول، کورونه به یې سوځول، خلک به یې وهل او حتی ځینې خلک به یې وژل.
د دوی هدف دا و چې تورپوستي د خپل حقونو څخه لري وساتي، یعنی د حقونو کارولو ته پرې نږدي. کې د تبعیض د دوام یو مهم عامل هم و. And where down we go, where down we go, where down we go. په متحده ایالاتو کې تور او سپین خلک سره جلا ساتل کېدل، حقونه برابر نه وو او تورپوستي له ډیرو اساسي حقونو څخه محروم وو. په همدې شرایطو کې مارتین لوتر کینګ راڅرګند شو. ټولنه کې لوی شوی وو چې تبعیض یې په خپلو سترګو لیدلی وو. هغه ولیدل چې خلک یوازې د خپل پوستکي د رنګ له امله له ستونزو سره مخامخ کیږي، نشي کولای په آزاده توګه ژوند وکړي، کار وکړي یا رایه ورکړي. هغه مبارزې ته ځکه داخل شو چې دا حالت ورته ناعادلانه ښکارېده. هغه باور درلوده چې ټول انسانان باید برابر حقونه ولري. د هغه مبارزه په کال 1955 کې هغه وخت جدي شوه کله چې روزا پارکس په بس کې خپل څوکۍ سپین پوستي ته ورنکړه او ونیول شوه. دا پیښه د مونټګومري بس بایکاټ سبب شوه او مارتین لوتر کینګ د دې اعتراض مشر شو. له همدې ځایه هغه د مدني حقونو د مبارزې یو مهم مشر شو او هڅه یې کوله چې د سوله ییزو لارو له لارې تبعیض پای ته ورسیږي. As a great beacon light of hope to millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. مارتین لوتر کینګ جونیور په 15 جنوري کال 1929 کې په اتلانتا کې زیږیدلی و. هغه د یو مذهبي کورنۍ غړی و، پلار یې پادري و، نو له کوچنیوالي د عدالت، دین او اخلاقو خبرې اورېدلې وې. هغه خپله غلام نه و، خو د هغو خلکو له نسل څخه و چې د غلامۍ او د تبعیض ښکار شوي وو. هغه یو ډیر لوستی انسان و چې لیسانس یې په موري هاوس کالج کې کړی و، دیني زده کړې په کروزر تیولوژیکل سیمیناري کې کړې وې، ډاکټورا او پی ایچ ډي بیا د بوسټن په پانتون کې کړې وه. هغه وروسته پادري شو او د خلکو سره کار پیل کړ. هغه په کال 1955 کې په عملی ډول مبارزې ته داخل شو کله چې د مونټګومري بس بایکاټ پیښه رامنځته شوه او روزا پارکس له نیول کېدو وروسته له همدې ځایه هغه د مدني حقونو د غورځنګ مشر شو. هغه د ماتما ګاندي له فلسفې ډیر اغیزمن شوی و. هغه ولیدل چې ګاندي په هند کې د زور پرته یوازې د سوله ییزې مبارزې له لارې بدلون راوست. نو کینګ هم دا لاره غوره کړه ځکه چې باور یې درلود چې تاوتریخوالی نور ظلم زیاتوي. غوښتل یې چې خلکو ته اخلاقي برتري وښیي. د عیسوي دین له مخې مینه او بخښنه هم مهم ارزښتونه دي. د هغه اصل دا و چې نفرت د نفرت له منځه نشي وړلی، یوازې مینه دا کولی شي. مارتین لوتر کینګ یو تعلیم یافته مذهبي او فکری مشر و چې د تاریخ له دردونو، غلامۍ او تبعیض الهام واخیست او د عدم تشدد له لارې د بدلون هڅه وکړه. په کال 1955 کې د دسمبر میاشت
په مونټي ګومری ښار کې یو مهمه پیښه چې مخکې ما تاسو ته ذکر کړه رامنځته شوه. یو تورپوستې ښځه چې روزا پارکس نومېده په بس کې سپین پوستي ته خپله څوکۍ پرې نښوده. د هغه وخت د قوانینو له مخې تورپوستي باید خپل ځای سپین پوستي ته پرېښی وای. هغه ونیول شوه. دا پیښه د خلکو لپاره د زغم حد ته رسېدلې وه. نو تورپوستو پرېکړه وکړه چې نور بسونه ونه کاروي. همدا د بسونو تحریم یعنی بایکاټ پیل شو. په همدې وخت کې مارتین لوتر کینګ چې یو ځوان پادري و، تازه خپل کار پیل کړی و، هغه د دې اعتراض د مشرتابه لپاره وټاکل شو. د هغه رول دا و خلکو ته به منظمه لارښوونه کوله، خلک یې سوله ییزې مبارزې ته وهڅول، د عدم تشدد اصول یې عملي کړل. دا تحریم شاوخوا 381 ورځې دوام وکړ. په پای کې محکمې پریکړه وکړه چې د بسونو جلاوالی غیر قانوني دی. دا د کینګ لپاره لومړی لویه بریا وه او همدا هغه پیښه وه چې هغه ملي مشر کړ. یوې ښځې نه وویل او یو ملت راپورته شو. د مارتین لوتر کینګ د مبارزې تر ټولو مهم ټکی دا و چې هغه غوښتل ټول انسانان برابر حقونه ولري پرته له دې چې د پوستکي رنګ یې څه وي. خو د هغه د مبارزې ځانګړتیا یوازې هدف نه و بلکې طریقه هم ډیره مهمه وه چې مهم ټکی اول عدم تشدد. هغه باور درلود چې تاوتریخوالی ستونزه نه حل کوي، سوله ییزه مبارزه دوامداره بدلون راولي. دویمې د برابرۍ غوښتنه وه. د تورپوستو لپاره د رای حق، برابر تعلیم، برابر قانوني حقوق غوښتل. دریم د مینې او زغم پیغام. هغه ویل نفرت د نفرت له منځه نشي وړلی، یوازې مینه دا کار کولی شي چې نفرت له منځه یوسي. څلورم ټکی د خلکو راویښول. د ویناو له لارې خلک یو ځای کړل، خلکو ته جرأت ورکړ چې خپل حق وغواړي. د هغه مبارزې یوازې د قانون بدلولو لپاره نه وه بلکې د خلکو د فکر بدلولو لپاره هم وه. هغه جګړه ونه کړه، هغه ذهنونه بدل کړل. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream. My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. I have a dream. د هغه د مشهورو ویناو څخه یوه I have a dream ده. مارتین لوتر کینګ تر ټولو مشهوره وینا ده چې په کال 1962 کې په مارچ اون واشنگټن پر مهال وشوه. په دې لاریون کې شاوخوا 250,000 خلکو ګډون کړی و. وینا یې څه پیغام درلود؟ دا وینا د برابرۍ، ازادۍ او عدالت په اړه وه. کینګ پکې وویل یو داسې راتلونکی غواړي چې پکې خلک د پوستکي د رنګ له مخې نه بلکې د شخصیت له مخې ارزول کیږي. دا یوازې یوه وینا نه وه، دا یو فکر و چې میلیونونه خلک یې بدل کړل. هغه یوازې خوب ونه لید، هغه نړۍ ته دا خوب وښوده. دوستانو راځو اوس دې ته چې مارتین لوتر کینګ څنګه د تبعیض په کمولو کې بریالی شو. سوله ییز لاریونونه او احتجاجونه یې وکړل. قوي ویناوې لکه I have a dream د خلکو یو ځای کول. کله چې رسنیو دا ظلمونه وښودل نو د حکومت او نړۍ
فشار زیات شو. د هغه وخت ولسمشر چې جون اف کینیډي وو د کینګ مبارزې ته یې توجه وکړه، د مدني حقوقو د قانون ملاتړ یې پیل کړ او بیا لیندون بی جونسون تر ټولو پکې مهم رول درلود. د کینګ له مبارزې وروسته یې قوانین تصویب کړل چې سیویل رائټ اکټ او ووټینګ رائټ اکټ. دې قوانینو تبعیض قانوني تور باندې ختم کړ. هغه مهمه پیښې چې بریا ته لار هواره کړه هغه د سیلما مارچ د رای حق، د واشنگټن لاریون، د خلکو یووالی، د پولیسو تاوتریخوالی او نړیوال فشار. کینګ یوازې نو بریالی شوی، دا د خلکو، مشرانو او حکومت ګډ بدلون و. هغه د خلکو فکر بدل کړ او وروسته قانون هم بدل شو. لومړی ذهنونه بدل شول او بیا قوانین بدل شول. مارتین لوتر کینګ یوازې یو فعال نه و، هغه د یو نسل غږ و. هغه نسل چې کلونه یې تبعیض، ویره او بې عدالتي زغملې وه. خو کینګ خپله مبارزه د زور له لارې ونه کړه. هغه د عدم تشدد، صبر او یووالي لار وټاکله. د هغه ویناو، لاروینونو او سوله ییزو مبارزو د امریکا تاریخ بدل کړ. هغه خلکو ته دا باور ورکړ چې بدلون ممکن دی. په کال 1940 کې ورته د سولې نوبل جایزه ورکړل شوه. دا جایزه هغه ته ځکه ورکړل شوه چې د سولې او برابرۍ لپاره یې بې له تاوتریخوالي مبارزه کوله. خو هر بدلون قرباني غواړي. په کال 1968 کې مارتین لوتر کینګ په ډزو ووژل شو. د هغه قاتل د جیمز یارل روی په نوم باندې کسو. د هغه له مرګ وروسته ټوله امریکا په غم کې ډوبه شوه. یو غږ چوپ شو خو فکر یې ژوندی پاتې شو. نن کلونه وروسته هم مارتین لوتر کینګ د عدالت، برابرۍ او ازادۍ سمبول ګڼل کیږي او د هغه خوب لکه چې ویلی وو I have a dream لا هم د نړۍ په ذهنونو کې ژوندی پاتې دی. روحي خات په واقعیت سره چې دا یو نه هېرېدونکی شخصیت دی. مارتین لوتر کینګ د خپل مبارزې لپاره د ګاندھی د عدم تشدد د فلسفې څخه الهام واخیست. هغه ولیدل چې ګاندھی په هند کې د زور او جګړې پرته یوازې د سولهییز مقاومت او عدم تشدد له لارې یو بدلون راوست. کینګ باور درلود چې نفرت په نفرت نه ختمیږي، بلکې مینه، صبر او عدالت کولی شي انسانان بدل کړي. همدا فکر و چې هغه د عدم تشدد لارې ته راوست. خو پاچا خان هم د همدې فلسفې سره ډیر ورتواله لرود، یعنی د عدم تشدد او صبر مبارزه. هغه هم غوښتل چې پښتانه د علم، یووالي او سولهییز فکر له لارې بدلون ومومي، خو د دواړو د مبارزې شرایط یو شان نه وو. کینګ په داسې ټولنه کې مبارزه وکړه چې رسنۍ، قانون او نړیوال فشار پکې اغیز درلود. ورو ورو حکومت مجبور شو چې قوانین بدل کړي، خو باچا خان په داسې سیمه کې وو چې جګړې، سیاسي بې ثباتۍ او سختو فشارونو پکې د هغه مبارزه محدوده کړې وه. سره له دې دواړو یو مهم پیغام پرېښوده.
رښتینی ځواک یوازې په زور کې نه وي بلکې په فکر، صبر او حق کې وي. پښتانه هم د تاریخ په اوږدو کې د جګړو، زور، تبعیض او سیاسي لوبو قربانیان پاتې شوي دي. ډیرو نسلونو یې ناامني، بې ثباتي او قرباني لیدلې ده، خو تاریخ دا هم ښیي هغه قومونه چې له خپل تیر نه زده کړه کوي راتلونکی بدلولی شي. او شاید د دې ټولو کیسو تر ټولو مهم درس همدا وي چې انسانیت هغه وخت ژوندی پاتې کیږي کله چې انسان د بل انسان درد احساس کړي. دوستانو، اوس په خپل خبرونه نور پای ته ورسوم. تر دې څخه مخکې چې تاسو سره خدای پامني کوم باید یو څو ټکي نور هم ور اضافه کړم. خپل فکرونه ژوندي وساتئ، له تاریخه زده کړه وکړئ او د انسانیت غږ هیڅ کله مه چوپوئ. که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو له نورو سره شریکه کړئ او خپل نظرونه را سره شریک کړئ، ځکه چې هره کیسه یوازې د تیر وخت یاد نه وي بلکې د راتلونکي لپاره یو درس هم وي. تر بیا لیدو پورې په الله جل جلاله سپارم. په مینه، امن او انسانیت کې اوسئ.